منبرانو چې خپق دی نه په منبر باندې بیگ دی چې خپق دی نو بچ کوا چې ته د منبر له پاسه لې خبرانه شي خو دې خبره ته هم ګوره زمونږ په دې ملک کې چې کله هم الیکشن راځي نو خلک ورته ودرېږي یو وی زه به منبرېږم بل وی زه به منبرېږم یو په کاغذ کې کله لیکلی صوم و صلات کا پابند پلان کې د مانځه پابند یم د روژې پابند یم امانتدار عوامو کا دوست عوام کا یار و مددگار او غریب دوست غریب نواز بنده خدمت والا بنده وستا کوسه کې بستا د ګاونډي نه هم تپوسو کم او ستا د کاکا د زوی او د ورور نه به هم تپوسو کم چې ته زما خدمت به وروستو کې خو تاسو خپل رونه خپل رونه په یوه پینډه ډوډۍ خوړی شئ کېناستی شئ ستاسو د تره زامن خپلو کې یو ځای کې د اختر په شپه چې ته یو ځای کېږئ چې راځئ چې را یو ځای شو چې اتفاق او د مسلمانۍ او مظاهره وکړو دین کې دا ده چې په پینډه باندې خپل خپلوان ډوډۍ ته کینی دی کې برکت دی وایې کېناستی شئ کېنې وی څه شئ په کلاره کېنه وې د گاونډ نبرې ته پوسو کم دا راته پته را زویم په کار دادی چې یو سړی وي زه مشری ته ودرېږم راځه دا توحید آباد دی مثال دا علاقه را زمونږه یو سړی رې ماته وشماري چې په دې محله کې په جسم باندې معذوره کسان څو دي بدني معذوره کسان زره ته شمارلی شم په دې محله کې هر سړی رې په خپله محله کې دا معلوم کی چې دا خو ډېره لویه متازي ده چې یو سړی په لاس باندې معذوره دی یو سړی په خپو باندې معذوره دی یو بنی آدم چې دی په ویل چیر باندې دی په کورسۍ کې ګرځئ را ګرځئ دغه سړی د همدردی دی دغه سړی سره مینه پکار ده دغه سړی سره امداد پکار دی چا ته معذوره معلوم دی راځئ راځه چې دا ورپسې معلومه کړو چې په دې زمانه کې هر ممبر صاحب معلوماتو کا چې ستا په دې چم او په محله کې پردي کنډاریان څوره دي چې دا ارس ډیر دی ارس بیسیار دی پیسې ډیری دی او نن بیا هم د مجبورۍ او د غریبۍ د لاسه خلک په پردو کنډرو کې چې هغې کې نه پمپ شته او نه هینډ پمپ شته هغه پمپونه زمونږ مسلمانی خو هم ډېره برابر ده که نه مونږ ځان لره چپسو کورونه د سنګې مرمرو کورونه مونږ ځان له د ټیلونو کورونه مونږ ځان له د سولر سیستم کورونه مونږ ځان له د جرنیټرو کورونه مونږ ځان له سیلینګ کورونه لیکن زما کنډری زما غریب که هغه په کم کور کې اوسي او اوبه پکې نه وي قسم دې وي ځان له خپل انتظام وکړه د اوبو سمې زما نشته جنت ته به ځي وټونه ورکې ممبرانو له جنتیان دي زه وایم معلومات دي هوښیار یو سړی د خپلې تپې د جومات نه غیر چاپېره په دې طرف په دې طرف په دې طرف او په شا په هر طرف باندې د خپل خپل جومات نه غیر چاپېره چې یاره څوره کونډې غریبانانې دي کونډې رنډې په زموږ دې محله کې څوره یتیمانان دي چې پلارانې مړې دي څوره یسیران دي چې میندې مړې دي او هغوی د امیمې چغه وي او امی نشته څوره دي سور دی اغا خلق غریبانان چه پا بدن بانی مازور دی پا کورسه که خلق بار او دن نکی رازه سور دی اغا خلق چه اغا پردی کندریان دی غریبانان دی دی توی ده غریبانان و خدمت دی توی ده عوام و سرمینا دی تا بوی ده قوم خادم او دی تا بوی ده جنت دلار سره چه ده جنت پلار بانده روان سره بی ندار چاشا وقت ده کنه صرف اغا خزانه تری شیشه غسته ره سرکاری پیسو ته دی لیندر اخکلی را د کوم او د ملک مال ته چې کم دی نو غلی په دې دور کې د مونږ او ستاسو د خلکو نیتونه هم دکه شانتی